اوس ګوره موږ سره په سی ڈرائیو کې موږ دا فولډر جوړ کړی دی ویمپ دا زموږ فزیکل پات دی کوم ځای کې موږ خپل ویبسایټ جوړو او موږ هغه چې کوم دی نو په پی ایچ پی مای ایڈمن کې دا جوړ کړی دی ڈیٹا بیس جوړ کړی دی اوس زه به دا خپل ڈریمیور میپ کوم هلته به راشم مینیج سایټس ته ٹھیک شو بیا به نیو کوم بس بیا به کوټو هینڈس واخلې ښه نیو به کوم هلته نو به کوم دی هغه کوم فولډر دی که نه او دلته نه دته نه بیا غپات بیا غواړي نیم سرور پات نو بس د ایزی وی خو څنګه ما سره اجي کی کاپي کې پروت دی نو ولته پیسټ کوم ټیپس صحیح شو او دلته به کوم دی او پات په تاسو سره کېنی ا ټي ډي پي جو کل هوست دی بیا استاز پی ایس پی سی پینل دا پات په ډیفاین دی صحیح شو دا به ته سیف دا چې سیف کې دا دیم نه وره ریموټ تر کې دا په ټیسټینګ کې صحیح شو دا ریموټ اوس ټیسټ نه وره ریموټ مینځ راځي بیا ځکه ریموټ لې اپلوډ کوي بل سرور ته نو څنګه موږ لوکل لې دې کې دا ریموټ ضرورت نشته لوکل سرور ته صحیح شو اوکے وکو دا غره موږ سره لکه لینک کریټ شو یو نو سایت کریټ شو مزدا کارو تاسو دا ریمیور او پی ایچ پی دې یو سره اوس کنیکټ شو ها پس دا نو دا نه کار نور پکې څنګه ها سو دیس از هاو یو کنیکټ یور پی ایچ پی اینڈ ریمیور صحیح شو اوس دلته نو کوي ته بي کریټ نیو فولډر ور ایمیجز فولډر نو که تاسو لار شي از دغه فولډر ته کنه فزیکلی نه ور دا ور ایمیجز فولډر جوړ شوی دی نو دا خو ځکه اوس موږ ډرینو سره نه پکړې کنه دا اوس از دغه کې فولډر جوړ شوی دی اوس ما ته نوې فایل پکار دی نیو فایل اره دا کرا که فولډر کده نه راغلی دا نه نه پکړه بل څه هر نه پکړه څه شو په دې کې نیو فایل دې له مزه نوم ورکو سپوز ایڈوانس تا وراشی او دلتا نبا سرور موڈ نده دا با کی پی ایچ پی مای ایس کی ویل دا وقتی زمانا پاتشه او خواه بس دا اس پا دا لائک دا پی ایچ پی و دا مای سیکل سر بردے کنیک چو یا بس تار چکم دا پی ایچ پی پی جنو جوڑای خواه سرشوا دا ستا دینا چکم دینا دا کنیک شو دا ستا آغا مین ویب سایٹ شروع شو اس باقی دیگه تا کار که دیگه تا فارم جوڑا دا جوڑای اوز آغا کم اوز دلتا که بزا چکم دینا سو کما چی یو فولڈر با کریئٹ کم یو فائل اگر بس نمبر کما یوزر انڈرسکور کریئٹ ڈاٹ پی ایچ پی وہ سادہ پیج دے بس صحیح شو دا با کلاو کما او با دے کہ بزو دا سکم دے دا خپل کوڈ دے گرن دا با دے ختم کما صحیح شو چلی کہ مت صرف دا پی ایچ پی کوڈ پاتی شن ڈیزائن کوڈ با بیاس دستا خو خواهد کم قسم ڈیزائن استعمال ہے ایمیجز یوز کے اس یوز کے وستا خو غلا صحیح شو دلته به اوز د خپل ډریم یور او به تو وسه با دغه څنګه استعمال دی دغه څنګه استعمال دی کته خو اول ډریم یور او فولډر کنیکټ کو اوس ته ډریم یور او هغه ما اسکیول ډیټا بیس کنیکټ کړي هغه به څنګه اوس هغه تر راشه دلته راشي ډیټا بیس استا صحیح شو دلته راشي نیو ما اسکیول کنیکشن صحیح شو دغه نومر کې کون دا څه مختلف اپروچ دی زو لکان نوم نو کوم صحیح شو د سرور نوم دی د کمپیوټر نوم دی لوکل هوست یوزر نیم دی روټ پاسورډ نشتا او کوم ډیټا بیس په استعمال دا سلیکټ کا ډیټا بیس نوم سره هو جناب فواد سی پینل جی سر اوکے اوکے دا ستا جناب چې کوم دی نو ډریم یور او مای اس کی ویل چې کوم ستاو کنه هغه هم کنیکټ شو ستا په کمپیوټر فولډر کې تلکه کنیکشن نو باندې فولډر کریئټ شو او ته کنیکشن فایل کولو کې کنه بده کې پی ایچ پی یو فنکشن دی مای اس کی ویل انډرسکور کنیکټ بس دا فنکشن کې مونږ انټرسټ دی ها
دا فنکشن چې کله تکال کی داتا دا مائی ایس کیو ایل سرور سره کنیکټ کی موصوبی لوکل ہوسٹ دے فواد سی پینل ڈیٹا بیس نوم دے یوزر نیم روٹ تے پاسورڈ پینشتا دا فنکشن کال شی او کام ویریبل دے کما تا اسٹیبلش کی بس دا کنیکشن جوړ شو اوس دا کنیکشن ما مونږ په هر یو پیج کی چې کوم کوم ډیټا بیس استعمالو دا په کې اٹومیټیکلی رینیوول په خپل باندې انکلود دی ها مونږ به کوډن ضرورت نشته مطلب دا اوس دلته کې کریئیټ یوزر اوس دنه به تا هغه څنګه چې تا فارم جوړه کنا ایکسس کې ضرورت کې فارم اوس هغه فارم دلته کې جوړ کا چې دې کته یوزر سیف کولای شي ٹھیک شه مودا فارم په خپل باندې جوړه کا دا ټایم سیوینګ دی تا له کوالټی دی ترګه ورته کنه ته فارم څنګه جوړه کنا تا له کوډ مو ته درځي کنا اوس څنګه اوس مونږ کوډینګ باندې وخت نه خرابو نو مونږ ډېر نور فارم جوړای انزرت ته براشي ډیټا ابجیکټ ته براشي او ته بو جناب انزرت ریکارډ ریکارڈ انزرشن فارم ویزرڈ دا غرا واخلی کنیکشن کان شو ٹیبل یوزر شو دیکھے یوزر آئی ڈی خو منگا نہیں جڑ بول دا آٹو نمبر دا دا والا بن جائے اس دا باقی چکم انزرٹ کو اب فری نہ صحیح شو دا ایڈریس سے کم تا ٹیکسٹ ٹیکسٹ ایریا پکڑ دا سیشے پکڑ دے ٹیکسٹ ایریا پکڑ دا میں ٹیکسٹ ایریا کلا صحیح شو دا باقی صحیح دی دا باقی ٹیکسٹ فیلڈ ٹک دے اس دل تک دا واز اوکے کما دا گورا دے مالا کوڈن پخپل ہوگی فارم میں پخپل جڑ کو انزرٹ اٹھ سے کرا لگا سره دلته کې دا ته دونه کې دا داري نیم کا بس یې رسنو عمر کا دې بٹن دا انزرت یوزر کریئیټ یوزر اکاؤنٹ بس ختم دا ستاره جناب چې کوم دینو کوډ مکمل شو دا پیج چې اوس ته په کوم ځای کې لینک کې کنه او دا پیج ته کال کې نو دې پتا رسه کار کوي کریئیټ یوزر اکاؤنٹ ساته هره کومه ڈیزائن ڈیزائن اور گرافکس امیجز بھی آستہ کر دے کریٹ یوزر اکاؤنٹ ویلکم ڈم سو کی سروس لنک میں کو ہائپر لنک میں کو دے فارم میں لنک ہوگا نا دا دا میں دیتا لنک کو لوکل ہوسٹ پینل کریئیٹ یوزر اکاؤنٹ ہمارا کلوز ہوگا ایڈمن پہ کیوں پہ ڈرون کفایت سرچ ہوا پاسورڈ دے 123 فل نیم دے کفایت اللہ ایڈریس دے پشاور کریئیٹ اکاؤنٹ بس دا اکاؤنٹ جوڑ شو نور مارا کا نور میسج میسج کے بعد نہیں کرتے کہ تمام سونا بھی دا اکاؤنٹ جوڑ شو جوڑ شو کرن دے کے چیک کدا اوپر ہے بغیر کے فائدہ دے نہیں رہا ہے ایٹ مینز ستا ستا پیج ستا ڈیٹا بیس یہ بس ہر کنیکٹ شو اس تا اکاؤنٹ جوڑ شو بس کے سر جی دے وانا مچ دا ریکارڈ ریٹریو کا اس ریٹریو کا اگر دے پر بل پیج جوڑ کا یا کم دے کے سر چے میسج میں ماتا رکھے چے ریکارڈ ہیز بین اپڈیٹڈ یا اگر تو کولے چے آسان دی زما دو سیکنڈو کر دے زی خزن پر دم جن تے سو چکے صحیح ہے مور کول ہو ڈریس دا ہے ہا وزم شو ال یوزرز ہاں شو ال یوزرز ڈاٹ پی ایچ پی ڈبل لگا بل پیج میرا والا بل پیج دے بھی ہی اما قتل دے سم قدین دا کوڈ موڈ لرے گا جی سر صحیح ہوا او دتا سلاما دتا نو کا جگورا وقتی ہوما کے ڈبے جو کا نا اس زر کارڈ اس کو کوم رکھنا سلیکٹ کری کوم سلیکٹ کو دتی کنا سلیکٹ سٹریک فرام ٹیبل اے بی سی نو دلته کې به بینډینګ تر راشي اچھا سشته تر راشي بینډینګ تر چې کله انزرت کې نو بینډینګ ضرورت نشتا اچھا چې کله سلیکټ کې نو دا ته بینډینګ هم ښه کې ها نو بینډینګ ریکارډ سیٹ کوئری سنوم ورکه سپوز کوئری 1 یا سپوز ریکارډ سیٹ آر اس کنا ریکارډ سیٹ شو ال اسٹوڈنٹس کنیکشن کون استعمال کا یوزر ٹیبل میں رہا اخلا اور سارٹ بائی یوزر آئی ڈی کا اور ڈسینڈنگ کا دا بتا لے کیری کریٹ دا وہی نہیں کفایت گیسٹ اور ایڈمن چل کے اوکے دا بائی یو ریکارڈ سیٹ جوڑ کی بولتے ہوئے پروتی بولتا بخکار ہی نہیں جاتا کہتے ہوئے چماد لکھکار شنو جا بولتا مینولی کوڑیں گے ہاں جی سی
वीडियो पकड़ से कर रहे دلتا کہ وہ سب والا پتہ ہی ہوگی دلتا والا ماشدہ ٹو سونا یوزرز دماغ کارش بس دا والا سندھے والا انزرٹ ڈیٹا آبجیکٹس ڈائنامک ڈیٹا ڈائنامک ٹیبل شو اور 2020 یوزرز مت خیا بھائی وہ پیج باندھے اور یوزر آئی ڈی یوزر نیم پاسورڈ وغیرہ وغیرہ اور دل تک رش یہ ٹیبل تھا اوکے ہم دا سکرین ریکارڈنگ کوم زکا دا ریمور لگ دونا خ بیہیویئر نہ کیدا جگہ سرا ہاں دل تک سیلر اندر کیدی دی کمپیز یا سرا صحیح شو دا جناب چکم دین زمون سرا ستا شو ولا فام دور شو سن دلتا کرا شا شو آل یوزرز دا تاریتا مائب کا شو آل یوزرز تا صحیح شو گنا دلتا کہ جناب کن جوڑ کا دا ہوم دا میپ کا ہاں اس کا انڈیکس دیکھا نا اور دل سے کہ بھائی اس چونکہ من بولے چونکہ یہ پیج بنی 20 ریکارڈس کھایا گا نا منگتا پہ یہ پیج بنی 20 ریکارڈس کھایا اس مے بی یو ول ہیو مور دین 20 ریکارڈس ان اے سنگل پیج دی لائن میں سنٹر تک اس کے رشتہ سے یہ پیج بنی 20 میں سیوا ریکارڈ سی 40 50 یوزر اکاؤنٹس سی بیا بیا نیکسٹ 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 والا بٹن یہ بکاری آگرہ سنگرہ والی انزرٹ ڈیٹا آبجیکٹس او دل تک دل دے جناب ریکارڈ سیٹ پیجنگ ریکارڈ سیٹ نیویگیشن بار اور ٹیکس والا اوکے دادی جوش بس اس تک آر مکمل ریشوا اس دات دل تک دل ریفریش کا گورا شو آل یوزرز دا ور ہستا فارم راگین کیفائی تو گیسٹ اوسا کرا او دل تے کہ بہ گتا تا نیکس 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 ال اخکاری تا سره بیا دے 20 نے سیواش ٹھیک تو گمس او 20 نے سیوان دی نو کر سکے پسند دا سر غور کو بٹنز تھرو باندې چ دلتا اوس ائی ڈی نمبر ز انٹر کو ماغا رہتا او فیس اگر ائی ڈی نمبر بٹن کو تھرو باندې سرچنگ کو سرچنگ مرچنگ ہار یو سیس پاسبل اول تر بیسک از دکا خالی تیرا تبا انزرٹ سن کے شو ته په یو فارم مم څنګه لینګ اپ کېدات اوس دغه باقي به سرچینګ نو ودی کوم ډیر کسي کوه ته یو مخه ایڈوانس دې کې ډیر کار کوي دا سره آسان نه دی چې نه یی خې دسي دا ختم نه نه کم از کم تا انزرت خصایز د کوس صحیح شو زه انزرت سم کوم